الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. ديجا پر خبر على سيد روا نبي كريم عليه الصلاة والسلام دو أهد شهيدان دفن کرد، او بيد الله نبي شخصيت بيان کرد شو شهد الله دخواني ورحمت دي. رسول الله فرمایي چې انما انا رحمه، زه رحمت یم حد یکړی شوی دی خلکو له د الله رخوانه ورکړی شوی. شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله فرمایي چې حقیقت کې د الله په انعاماتو کې لوی نعمت د محمد رسول الله وجود او راتګ. او کله رسول الله فرمایي چې بری مؤمنانو کې بعضې داسې انسانان چې زما ذکر له د هغه زړه نرمیږي، د کې ایمان دی، او انسان باید خپل زړه سره برابر کی. ټول انسانان چې کله څنګه الله پیدا کړو نو سید الله بدر الله کله چې محمد رسول الله اراده وکړه نو الله به ډیر استعداد والا خلق پیدا کړ، انبیاء او به صحابه او نور. او دا ویل شو چې د احد په غزا کې ظاهری مسلمانانو له شهادت توان ورسېدو دی ډیره وجه یو وجه پکې دا چې الله په امتحان کې مونږ ګیري، الله هر وخت مونږ امتحان کې اچوي. دغه موجه ده ذکر کړی شی وجه رب العالمین انسان لا نیکان گوندین غوړي شهدا. درې موجه ده چې به هر انسان په اسلام کې را داخلي کې د معلومات باندې کې چې لګا ده الله لپاره داخله وکنه، لکه عبد الله ابن ابي بن سلوله چې کله د جمعې په ورځ باندې بده منبر په دی خو کې ولړو د رسول الله به ډېر توصیف کولو، خو چې کله د احد غزا مسلله له نبی سره د ملګرو ته کېد ولړو د خلک معلومېدل. سلورم وجه دا و علماء دا ذکر کړی وجه په انسان کې د نفس غلور راځي، الله کله کله دا ماته کی بنځم شهادت وجه نه زمنګ الله شهیدان نشي. شپږم دی وجه نه علماء دا خبره ذکر کړی وجه اوهد کې دا مسله ورشه دا ترسو کافران بل خپل کوبر کې خور دنه نشي، مسلمانان له زمنګ الله اجر ورکی او هم زمنګ الله صفائی کولا. او اتم چې کافران به ورځ قیامت به شرط ده بهانه عذر الله له پیش نگی چې الله تاسو موږ له موقرا کړی و موږ به ایمان راوړی و به بداشې و دا لګر فرعون مسله ذکر شو د ماشتی په خلاف، د ابو جهل مسله ذکر شو، سمیره رضی الله عنها د شهادت مبارک کی چې ډیر په سختي باندې شهید کړه. نهم عمر سے فرمای د دعا د وجنه هغه خپل دعا وکړه رسول الله د ارمان کو لسمه وجدا چې د امیر اطاعت کړه نه کیږي د قشن مشکل سره به سړي واقع شي. به مو د ویل چې د احد نو رسو د هزار مخ کې دی یونیم کال کې سباج سره یې را لې یو د ابو سفیان او صفان به اراده وکړه چې په محمد رسول الله باندې حمله وکړي. همرا ول اسد علاقه کې د رسول الله مجاهدین په سرال خپل وکيو. معبد ابن معبد الخزائلي ویل چې بری خلکو باندې اسمار او برو غرزوا ورته ویل چې ډیر نشنا فوج د رسول الله راغې دشمن وته کې دوه غلبه مجاهدون لله ورکړه. سلموت والحج دار خوالد زمان ودو اراده دا وکړه چې رب محمد رسول الله باندې حمله وکړو. رسول الله بس دیونی مسلم مجاهدون سره ابو سلمہ را تشکیل کړي ورته ویل ځان رسوا کله چې غلا خیل رال دشمن وته کې دوه د احد وجنه دغه په بدن کې لږ زخم راغلی او هغه مشه زیته دو تر دې پورې شغه شهید شو. او به ډیر نشه توشي ام سلمہ له وکړه چې انا لله و انا الیه راجعون دا وایا، اللهم اجرني في مصيبتي واخلفني خيرا منها دا وایا رسول الله رب العالمين بیا ورکی. خالد بن سفیان الحزلی بن ابی بل سره او چې رسول الله باندې اراده د حمله توه عبد الله ابن انیس په څور تشکیل کې به د محرم په سلورم کال د هجرت د محرم په 15 ورځ باندې بسلاړو اتل لسره جوړ شي رغه سر ور دراوړو رسول الله له مخه لکه خو دو شي رسول الله دا اق سړیو یتا به زور لګلو د الله نبی ورته ویل چې زما او سبه مابین کې امانت دغه امسا شو دا سره والا سلورم مسره دا و چې د عذر او قاره لاخي سخلو کو د رسول الله خو لرال او وی ویل چې اذن الله نبی چې تکړه تکړه کسان راکا قران او سنت درس او تدریس بس موږ په دې علاقه کې وکړي شي او ایسه به داخله د ایمان ولا شي مقصد دوکا او چلو. عاصم بن ثابت مرشد ابن ابي مرشد الغنوي
خبیب ابن عدی، زید ابن دثنا، عبداللہ ابن طارق دا مجاہدین پلا سوار کرا. کل چې رجع علاقی لرانن چې درابع او جدی بری مابین کی او زید انو دے ورد سل کسان کی نولی و کمین کی او آغی پر اخلاص کرا. ملګری شهیدان شو کوڅو کسان پاده شو غلی غره لو خاطر ورته ویری تسلیمی را کوي منګو محمد رسول الله تاسو ورکو دغه نه خپل قیدین والو عظیم شبل ملګری ویری سې شل ویسه خو تر اخره سرګې پورې چنګي کوم چې کدا دشمن دې بده باندې اعتبار پکاره دی و کسان جانب مقابل کی اوال ډیر ترزن او ترې ډیر سخت استعمال ولا هغه به چې کله کسان را وځي ورته کینه ول نو بغښو باندې دی یو شهید دی د دو کسان قیدین کړه زید ابن دثنا او خبیب ابن عدی. خبیب عقبه بن الحارث ته بلاس باندې ورکه او زید ابن دثنا اغا صفوان له بلاس باندې ورکه چې د امیه بچو دوی د غیب لرونه وجیلی و مکه کې دا خرج کړه. زید ابن دثنا په خپل د لا نړو سره ابو سفیان لوري سم لګری بوزو دا انت ادم کې تنیم علاقه کی وی وجنی. ابو سفیان ورته ویلو چې اې زیاده کستا په ځای باندې شرط محمد وی دا تا خو غنل چې بچوي وی والله قسم بالله چې هغه په خو کې زه اغزم مات نه غنم زه ټوټه ټوټه شم خو چې رسول الله خپه نشي. ابو سفیان وی چې والله لا يحب احد احدا مثل اصحاب محمد محمدا قسم بالله چې هیڅوک دې شي مینه یو بل سره نه کوي لکه رسول الله ملګری دا سره شنا تربیته ورکړې لري قران او سنت او په اسلام باندې روزلې شي ملګری ونه خمه خیر تربیته خصوص دا عاصم شه د بدن حفاظت منګ الله وکي او زنانه ویلي وکي چې راوړو دا سر کې به شراب او مسکه مودا به سترو زر نه ډکه ماګل به ورکو د ورځې په ډومبره غالو د شپې به زمنګ الله باران وکي چې دې په وجه کې دفن کړي. خو به شه شکل بوتلو حرم کې زنانه قصه کوي وي زمانه چاړه طلب کړو چې دا وجه شرینا په غره دا وخته کټکول چې انسان د الله خو له ورځي صفا. حدیث بخاری کې راځي پر وای د عبد الله ابن عباس باندې اشاره ده دله چې بجومه کې دا ختم کړی شي خو که بجومه کې نه نو نصر ابن مالک فرمایي به خو سلو فرز نه مخ کې دغه ختم والے به کار ده. ابن خیم زاد المعاد کې دری کړی دي او دا سره نو شډیر نشه انګور دي قیدی سره و زمونږ د الله له خوا نور ده اکرام وش ځکه دا زمونږ د الله اولیاء نه کان خلق وی چې کله بوتلو تنعیم علی خیلا مزرعه عائشه څنګه ځکه کې دي ادم کوله ده ورته وی ویلې چې یو دوه رکعت مونږ کول غواړم اخره ملاقات د جسمنګ د الله سره کېږي په دنیا کې د الله نبی وسکه ویلې ودا ته خو به سنت د تاسو له شکل بدی حالات کې واقع شونه دوه رکعت مونږ باندې ودرېږي وی دوه رکعت مونږ شو کېږي ملګرو لوي له وی د خلکو له قسم په الله چړې او ناشنا خون پرې مانځي کې و زړه مې غوښتل چې ورګو دې کم خمای شي اسنه دشمن سره شر دا سوچ پیدا نشي چې د محمد ملګری دا مرګ نه یریږي علیه الصلاۃ والسلام. ځکه مختصره مې کی کجورا دی ورته تعین کړه او د دې کجورې پر سر باندې یو برچا او نیزا دا ښه کړه لکه به تور مثال دا پایا دا د دې پای پر سر باندې چې قیوغه برچا کی خو دا او خو به رسول الله غواړي چې اوس دې سر لور وخیږي او د پاسه پیرات سملې شمال د بره شهید وکړه چې دا کار کوو زه دې شروع نه ویلې و چې دا شی خو عرب خپل شاعران خلق وو او شیر بده شي وخت ګره انسان بل دماغ باندې به راځي بده شي به جری کیږي او وی ویلې شمال لقد اجمع الاحزاب لي والب وداډل مال خلق را جمع کړه او قبائل را جمع کړه نارینه او زنانه ټول را جمع کړه او زید چې کجوري ور وخه جولم چې دغه به سر باندې ونی زتړلې شوی دا او زه د خپل مشکلات او د خپل فقيري او مسافري رب العالمین له وړاندې کوم داخل از مر کفر تم لري خو لیکن زه چرتم کافر کېږم نه وجه دا چې مخله مرګ دی فلست اباله هنا اقتل مسلما على اي شق كان لله يا في الله مسرعي فروا مني شې په کوم طرف باندې ولويګم چې مؤمن او مسلمان لار شم زما په بدن کې به رب العالمین په غیدو نه کې جماواله او کې د الله مخې له بوډ رګې نو کسمانه ته پوښ وکي چې څه چل کړي خو به بس مال دین د پاره زبر دم چې الله دغه بدن می ټوټه ټوټه کړي دمر قیمتي او شت خلق وې دا ټول مخلوق را جمع کړي ونه شکل دا بره وخه جوړې کجوري لا نو د سه پیرا سملو په دې کې فد منې چې دا برشه ورته د خېټې له برابر کړه او د زړه لا د اډو کې چې خرچار کوو چې پوری تی اوه تا سلوي کړې چې ځوان پروت شهید کې دا ډېر سخت شهادت دی او سخت تکلیف دی انسان لا
چې انسان په دې خړه کې یو برشه ورته نه کړی شي او بل طرف باندې د روح یو ډېر په تکلیف، خو لیکن دا ټول د الله د پاره دلیل بدی باندې چې صحابه اوس موږ ذهن د ذهن سازی وکړه چې ګوره ساسو د دین مشران هغه به د دین د اسلام باندې بده چې تکالیف باندې شهیدان شوي دي، د دین د اسلام نه به هر قسمه تکلیف سړی ودرېږي. اول تکلیف ما اول گزاري ورسه به ټول اسانتي، انما الصوت الصوتان، اول به گزار د دشمنانو دي چې درې کړه ورسه به ټولې مزي مزي دې سړی نه پويږي. دې سخت شهادت ده وې دې چې کله بدی کیفیت باندې شهید کی. سعید ابن عامر الصحابی دا وخت کې صحابین ورسه به صحابي شوی د عمر رضی الله عنه والي و ده. دیر توجه کوي ورسه ان شاء الله دا واقع به رمش دی قوم په یودری تر ازونه وکړه، بلکې سلور یو وی ترازه پیدا وکي عمر صاحب له ورسته دا ولی چې دا په مش کې ورس غیر حاضری کوي. ویم دا من چې سار لګنا وخت راځي او د شپې مو خپل دفتر لراځي نه او بل مجلس کې ناس خبرې کوي، یو دم به وشي راشي سی فالو رخصله به موږ لرا کی دا ولایت د مشریدا عمر صاحب چې وسیر ابن عامر رو وخت ورته ودان تر شاه داخله وته باندې شي تر زونه لري دا وجه سره وسر وختونه وخت لازم وجه دا چې کله مونږ کوم اسکار کوم د کور کارونه وکم بعد دغه به لازم لګنا وخت شي. وې د شپې چې دغه الله حق ما پوره تړلې شوی رس د الله بندگی کوم نو د مخلوق حق اغه زمانه ادا کیږي سر نه مخم پوره نور د رب العالمین بندگی له به د شپې ورخصتی ولیکای وزما په دې ټول حکمرانی ولایت کې یو جوړ جامیر هغه چې کله وینځم سبا و چې کنه مجبورې مچې بربندو هغه سبب رخصت زو وکم. وی به و شي درمانی ولې راځي وی قسم په الله چې کنه خو به د خلکو راونی ولول دی برک جوړې وخی جو او په دې نه زمانه ورسم لولو وی زبر صحنه کې ولاړم هغه وخت کې ما کې خو ایمانم نو ایمان مې راوړ کې پورې قیامت مې رب العالمین ځان له ودرې یو مال وی شي. یا سعید ابن عامر په دین د اسلام باندې خو به په دې کیفیت باندې شهید کیدو تا د هغه د نجات لپاره څه کوشش وکي څه چل دی وکي. ودا صحنه شکل سره یاده کوم سبب زما باندې پوښې نه مانو ایسا پریوته مده ملګری به وای شي دا به هوش لري عمر رضی الله عنه معذور وګاڼو وي ته معذور دي ټولو کې به دې سم نو شي دا چرته شهید کې اخلاص سلوي خورزي د پرې برونه کې ځوړندو کجوره کې او یدیر پر د مکه مشرکانو سم کې دارن کینول چې اسنه مجاهدین رانه شو دار اخلاص نه کی تر سو بر یسو راځي دغه مقاومت او مقابله شروع کړي. یو ورځ محمد رسول الله ملګرو سره ناشتو او وی ویلې چې کوم د سیم ملګری به یې شغرا شي او د خبیب رضی الله عنه د تنر اخلاص کی او چرته دفن کی دا غوړي بهترین شهید دی زمونږ ورور دی اوس دغه نجات لپاره قرباني پکار ده. نو دی وخت کې یو صحابي ورته ویلې عمر ابن امیہ الزمری رضی الله تعالی عنہ یا رسول الله ودا کار بزوک ورمشم او د خوبیب شپ د مبارک جسد د بزر حقته کم او شرط به دفن کم زګه دا شهید دی او د شهید د جسی دفن کول پکار دی اکرامه پکار دی چې دشمن په قبضه کې مسلمان مجاهد سره به دور شو دغه نه راوالی اکرامه ورته وی کیسه کده ډیر غیرت کړی دی د دین د اسلام لپاره زمونږ د الله لپاره زمونږ د رسول الله لپاره د امت مسلمه د عزت او ناموس او قران لپاره هر کس په قربانی لزان تیر کړي او ژوند خو به ادکار وکړو لار شو بسی. نبی کریم علیه السلام ورته ویل وکړه چې بشو ورسی یو کردا وکا او د انصار یو ملګری و سره تیار شو. عمر ابن امیہ الزمری دی او نشه صحابی دی ورسه ان شاء الله د باج واقعیت راش فاروان صحابی وو ورته ویل چې ابو سفیان مو واجنا ام قتل کا ابو سفیان ولی وجو ابو سفیان ویل چې لکه دی محمد صلی الله علیه وسلم جګړه لري علیه السلام دوه وجل په کار دي چې وجه ګور باندې څوک عملی تو کیږي قتل د سر درد موږ له جوړ شو. یو بند چې دی له تیر کې ودا کار بتو کی وی او ډیر مال بدر کوي سیدا وی هغه ځان سره خنجر راواخو سور روان شو د مکینه وکړه چې مدینه منورې راغی بنی عبد الاحشان په دې خوا کې د خپل وخت شو کې او راغه مل د خلکو لوی ویله صحابه ولا وی بتا شو کې ابن عبد المطلب څوک دی عبد المطلب بچی څوک دی ملګر ورته اشاره وکړه د قصړې چې ناس رسول الله ورته ایت د الله نبی شکر ده نظر او اثر کې به پرې وته نو ملګر لوی ویله ودی چې انسان نشته دوکا را وړي دوکا الله ورته اطلاع ورکړه
وینځ دی راغه راغه چې رسول الله دی خواله راغه تر سو پورې زو سره خوا په خوا کینه مو دا خنجر کوټرو بس مو وی سمري سینه باندې زړه کې ودا گزار وار کوم او وی وښنا وینځنه رسول الله صلی الله علیه وسلم مایل کله کړه چې انشاء الله دې وګ کی خبره کوي او سید رضی الله په دې وخت کې ناس وی غد لری جن راغه چې په دې سینه کې په بوکس باندې ولو عقل تی وګرزو سم کینه به ادب تا دل نبی له سره کم تناستی ځان لری بالکل په مایل کړه دې په ادب باندې کینه په احترام باندې کینه څنګه صحابه په خپل امیر باندې سخف کېدل او سړی باید په خپش وې دې چې کله اول نو سید رضی الله عنه قوي صحابي نو ایسه دا بڑنا خنجر راکاره شو رسول الله ملګلو ته وایلې چې کله ته واخو نو سید سره وې دا کور کې ځان سره بند کدلې وې صفا خبره کوا په کوم نیت باندې راغلې وې دروغ باندې وای وي قسم په الله ابو سفیان مالوی له جده محمد او اجنه علیه الصلاۃ والسلام دیر مال بدر کم بدینه تراغلیو رسول الله ورته ویل ته چې بکم نیت اراده باندې راغلی وی الله زما سب ما بین کې حائلو کته څومره کوشش وکي چې ما او جما نشو وجلی وی زه دا خبره تعالی کوم دی باندې شو ورته ویل بدې شر چې مال به امان راکې وی تعالی امان دی رسول الله څومره کیسه اخلاق والا دی کبل سړی بنده قضې کې ټوک ټوک او بدې مجاهدین شي صحابه ورته ویل چې ټوټه ټوټه کې بری تور باندې مېدا مېدا کوي او سید رضی الله عنه ویل چې درې ورځې د اقیت کې واښوا درې ورځې ورسې راوي چې زکه د امان واده سره شوي و د الله نبی ورته ویل وي زه تعالی دا کوي د دعوت در کوم چې قل اشهد الله اله الا الله د شي او یا شي حقدار د بندګۍ بل هیڅ څوک نشه سوا د الله نو محمد د الله رسول دی عليه الصلاه والسلام نو دې باندې شي ویل اشهد الله اله الا الله وانك رسول الله وی زه کوي ورکوم په دې خبره باندې چې حقدار د بندګۍ واسي رب العالمین دی او ته الله یقیني رښتینی رسول دی الله ورته ایمان نصیب کی انا غلی په کوم نیت باندې واه وخت وبس زموږ الله د شنه شا کارونه دي حدیث کې راځي د زنه زموږ الله په دې ګوتو کې دي اړي څنګه شي وغواړي قتل باندې تر غلیو الله ورته ایمان نعمت ورکي وې دې شو ورته ویلې نور دا خوشی کې پری خو دو ځکه ورته ماده د عمل ورکړې و چې دې خوشی کې نو د عملګری لاړل فائدې درو وتلا دلیل له پدیمانه چې مجاهد سره او به شکل امیر او مطلوب انساني هغه به ډیر تحقیق سره وکړ زړه ورته سره وشيږي بیداری سره تیقص سره ځکه دشمنان چې اختیال شری پټ پټ عملیات کړل د مسلمانانو په مجاهدینو باندې کوي او دایي په مشرانو باندې بیدار وي کله په یو طریقه او کله په بل طریقه دا تربیت پکې موږ له دې واقع کې معلوم شي لسی بنو چې لکه زه مری موضوع ما وینم ما څوک څنګه بدیږي اگر سم نه د مشر وشل کېدل دا ګور ډیر سخت ضربه او تاوان ورکی ملګرو لا دیر احتیاط بکئی وی عمر ابن امیہ زمری او دا صحابی انصاری روان شو مکیله شکل را ورسید نو وجه کی وکان چوکړه وی دیش چوکړه رال ویلک ابو سفیان مسنگ وژنو نو عمر ابن عمر زمری امیہ الزمری ورته ویلی وی دا بیت الله خدمت کئ او به شکل ما کام شه بدغه ځکه دا ټول مشرکین کینی ور بو شو عملیات به وکو ایست به وژن دی ملګری استرار کو شنه طواف کو او تو به کو نه بده کی مثلا اړ وراړ او اخر کې به صحیح کوجه کم ځکه داله گزار به وکا غور ته شکر داخله ما پیژنې د شو شهر چې شپې بنا وخت لري خړه کور باندې عملیات کو هو به وژن داغه د کین سو چې مال معلوم دی خو هغه په استرانو کې ایس امر به امي ازمري ورته به صحیح نو مخکې شه تواب شروش نو دی عمر ابن امي ازمري ځان پټ پټ کول وجه دا چې داله خلکو پیژندو یو دم د مکه مشکانو په نظر ور واجو شه او هو دا خو عمر ابن امي ازمري د محمد ملګری راغلی عليه السلام په خبر شو هلکه وي توري بشي راواله نو په دې وخت کې ایسه د ثواب نزان وي سلاړو وته ملګری مو تکتی دودام په خپل خیشه کې وی لاړو زه په یو طرف باندې لاړم ملګری په بل طرف باندې خو په یو غار کې نه نوته وې د مکه مشرکان چې لږه موږ بشي ګرځي د صحابه ډېر بهادر خلک وو وې دا کوم ځکه چې زنا شوم په دې ځکه یو مشرک راغی جماره خپل وي توري بشي راوي خص په داسر مې ولو سر مې ته عقل ته وګرځو مردار مې کې نور بیرته غار کې کې نه سم وې د دې ملګری له شهر کې دا سړی بچا وژلې او چا وژلې خدای خپل مردار او د مړې واخ وسلاړ وې زره دې غار نه روته ما تنعیم لنا لما چې په کوم ځکه خوبيب رسول الله هو ځوړندې په دې کجوره کې پاس سلوي خو رسول سره راغې شهیدان زموږ الله نه خرابې وې دا شو خدای څوک دران چې وې دا پراته وو ټول ودو ودا وې په دې کجوره باندې بشور وخت مر وخت ما بهترین شهیدا خوبيب رسول الله هو دان میرا واقص او را پشام کې دې کې جوړه باندې میرا حق ته کې دشي ملګری دی له وسوله شي قرباني دی له ورشي اثار
وی قسم په الله چې دغه مزیدار خوشبو ته ختله او تب دا ګمان کوي سروي خو رسول سم دانن شاشه کړي دي ویني ته روان وي وی سره میرا پوګه کې روان میږي وی چې اوسه پوری مزلو کې دغه مشرکین چې دوی خبر شو یو دم ویسونه وغیرہ توری موري راواقه چې اوسه پسې ومنډه سم ومنډه دوی واخو چې سړي سره چرته مړې پوګو باندې هغه چرته مصالح کسان نه تخته دي شي وی چې دینې دې شو چې راګیر شمه وی اسم خو به وګورځو وی چې اونو غرزو به ورته کاته مې وې دې سم کې تیر کې اعلان دي زمونږ الله ډیر غیرت دی زمونږ الله ډیر انتهی وفا ده عاصم ابن ثابت سره څومره غیرت وکي وی دې سم کې مې کاته د اسمه خو به بل کولاو شو وی سم خو به په خپل بکه دفن شو اې دې وجنه خو به رسول الله له وی بلیع الارض اقص هبي چې هغه سم کې په خپل تیر کړي دي د اسمه د الله ولیا دي دې ویل شي کرامت کرامت د نبوت نه د جون په وخت کې مې او د مرګ نه ورسم به خدای یاد ساته کرامت سم نه عزت د مر نور سره نه جاشي بشه د قبر نه ورشي نور خدو اته سر وکړ د ماویر رسول الله په وخت کې دوه په شهیدانو باندې سم صلی الله علیه وی ملګرو ال تکار کول نو د عمر ابن جموح او دقه شند حمزه رسول الله د ابکر وته دی چا بل څور سره ولګي د تازه وینونه روانه شو ابو سعید خدری ویلې وی چې دا انسان د سم کې په سر باندې بهترین خلق نه نور بسو بهترین خلق شي خو کرامت ودا مطلب نه شیخ عبد القادر جیلانی فرمایي چې یو سړی هغه رب العالمین حق یو بندل ورکی یمړي لای ژوند دیلا کرامت معنی عزت زند الله ولیک الذين امنوا وكانوا يتقون ایمان ځان کې راول التقوا د الله لپاره ورانه د الله لپاره جوړه د خپل شبد الله په ذکر بعد ساته الله لزان نشدی کا د خیر کارون لوړاندې کیږي د فتنو نه ځان ساته د الله په دین باندې خپکیږي فراق او سګ ډیر ميلان مکوا عمل د الله لپاره پټ کوا عزت او پښون کوم کله کله دی ولینه کرامت صادر شي چې دا په دین د اسلام باندې تثبت وکي او کلک شي دی موضوع باندې اوسه خبره کوو دی دین د اسلام باندې رب العالمین موږ تاسو کله په دنیا کې کلک پاتې کوي دا ډیره مهمه خبره ده سلف صالح باندې خبره نه ریدل چې اسنه موږ الله د اسمن خاتمه را خراب نه کی او ګډه وډې نه کی پنځل لس کارونه قران او سنت موږ له ذکر کړی دی چې کله مو دا خپل کړه الله به موږ له دین د اسلام تثبت راکړي اجمالی ارو سنه سنه مزور خو اجمالی سنه سره یاست الاقبال بالقران قران سره زیات تعلق لري دویم التزام الشرع والعمل الصالح د قران او سنت تابعداري دریم التدبر في قصص الانبياء د انبياء په واقعات کې سوچ کوي سوچ څلورم در رب العالمین نه دعا غوښتل چې الله سبحانه دې دین باندې موږ لک لکواله راکا او پنځم چې سره بد الله په دې شب ذکر باندې شب آباد سات شپږم د مسلمانانو په دلاره روانيږي ووم دې خپل ځان له تربيت ورکه په قران او سنت دې ملګرو لږ ځمره ملګری څنګه په قران او سنت باندې برابر شي څنګه دوی کې څه اخلاق پیدا کی او اته بده کوم لاره باندې شروانی په دې به اعتماد کې اعتماد قران او سنت به ورته پوره کاری دي چې باندې شرګه قران کې نقصان دي لکه ډیر مولین دا خواري نه کوي چې قران کې دا نقصان دي میکا به کې نشته حدیث کې دا نقصان دي پلانې شه به کې نشته او دا نشته او هغه په دې به اعتماد کې چې دا قران او سنت ګوره پوره کتاب دي پوره دین دي او نه هم دعوت د قران او سنت بکای لسم ځان له وقا اعتمادي ملګری پیدا کی ایو لسم د شي عقیده بل لري چې مستقبل د اسلام دی او کله څومره يهود نه سوارا په دې غرو پیش کې روان دي خودشي وخت برازي چې په دې دنیا باندې به د اسلام بیرغ رفي کی د شي عقیده بل لري دولسم عدم الاقترار بالباطل د باطل په قوت باندې بدو کوي ان شاء الله جازون هم دوی سره دی او ټنګون هم دوی سره دی وسلې او فوج دا ولي ویدیو سره دی وخت پوری بېدا ختمي کیدا دیر لسم هغه کارونه به کوي چې باغی باندې دین د اسلام سړی لا ثبوت ورکي ثابت والي او څوار لسم د نیک سړي خواله به ورزيد شیخ الاسلام ابن قیم فرمایي چې کله به موږ باندې سخت رااله تا ترين به د مجاهدین شهیدان کړو د زنانه او ماشومان به موږ شیخ الاسلام خواله رالو ابن تیمیه خواله وکلت فی القفص په دې زندان کې چې پروت شیخ الاسلام ابن تیمیه تا به دا ګومان کوي چې اوس مری چې چا پنجره کې اچولې او یقیني سمره او افسوس په هغه خلکو باندې چې نن دا مجسمه ګڼي مولا علی قاری چې امام بوخاری فرمه ترې د مسلک او قوی عالم دی اغه وی ابن تیمه او ابن قیم من اولیای هذه الامه د دې امت اولیا دي د اولیا د اسلام دی فکر دی د اسلام اولاد و د ټول امت مسلمه قیادتونه کړی دي خو اغه خلک چې هغه د يهود نو سوارو نه د غیر مسلمانو متاثر دي د دې بدګمانه د خلکو بدګمانه نه بده پیدا کړي چې دا پلانین دی پلانین او پنځله سم د الله د انعاماتو تم توجه نبی قیم فرمایي چې کله محمد شیخ الاسلام خو لاره او دا شکایتونه به موږ چې دا کارو شدا دا وې دې چې تسلی به موږ لاره کړ چې کله برا وته وې زړه موږ خوشاله نشو ټوګونه وال
ویدا کرامت د د داشو چې د دې سمکه دفن کې او کشي کې نور لاړم وی دو کافران سره مخامخ شو بدیځه کې وی تور ما سره ودا یو می اول د ابل می قیدی را وسو رسول الله ملګری شیخ خلق و وی چې کله محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم حاضر شوم ټول قسم ورته وکړه چې یا رسول الله په دې کیفیت باندې خو به میرا اخلاص کې او شتلوی خو رزی ورس سودا غنه دشه کیسه خوشبوی روانه و دا وینونه روانه و بیزمه کې دفن کې به مدقه مشرک هو شنو دا بل مستاق غیر قیدره او سو وی فتوه کن نبی صلی الله علیه و سلم محمد رسول الله ما له وخاندل دشه ملګری خوشالي به پکار ده چې دا خو ملګری دې نشنا په دې مس کې دشه مثلا د سفر به مش کې بل درناک واقعا دله وسوجو اغیر ویل شي واقعات اصحاب بیری معینه یو سره رسول الله صلی الله علیه ابو البراء عامر ابن مالک ملاعب الاسن ناشد نیزو سر باغا لوبی کولی نیزباس سڑیو ویولی در رسول اللہ خوالا شکل راگی نبی کریم علیہ السلام ورطر اسلام دعوت ورکی رسول اللہ در ناشن سڑیو چکل با سڑیو سر مخامق شو باغا کی بچی کم جرو نمت تصیر با مرتبیر جدا کی دا جرم دا یو سڑی دی گیر خرائی یو سڑی دی پینسی قطع ساتی یو سڑی دی آقا سل رحمی قطع کئی یو سڑی دی سود کئی یو سڑی دی حرام خوری بس امدق خبر او سر شروع کوا چی دا کم پرگرام فهم دکی بالفعل موجود دی وی دی اسلام دعوات شور کی نی اسلام رد کی او نی قبول کی خورتا وی ولی یا رسول اللہ دی نجد علاقی لس خلق ولی گا رعا لو زقوان و عسیا دا قبل بس دعوات قبول کی دلان بی ورتوی زبا قولا کسان ولی گم خواج دارا چی اقوستر از من دشمنی دا از نشد ما مجاهدین هم تا ورشی تو شهیدان نیش وی زبد دوی تا اید که واقعی شم وی چه سیده جناب نبی کریم علیه السلام اوی کسان اصحاب صوفا و پاقی که بعضی انصار دیر تیار اکرا طالب العلمان ودا فقرا خلق و در دنیا خواهشات نزدتونی پری خودلی و او در رسول اللہ سر بجومات که ناسو علم در قرآن و سنت ازدکو زمونږ د الله ناشنا عادت او سنت دی علم په دې فقراو باندې ځکه اگر کله باز خلکو په ذهن کې بدا پریوتی معلومه شي لکه دا طالبان لا بکی شي دا ډوډۍ له محتاج دی په دې جمعتون کې ناش دی نه څوک شته او دې بزرګ شي او څه مسله به یودا به حضور خو نړۍ موکا تو او ګوري ما چې لکه دا څه صورت حال جوړ شو ودا کسان هم سره ولېګل رسول الله فرمایي وي د دې په کولانه ملائک وزیر غوړي او کدا چیرته وفات شو شهید دی اېده د وجه رب الله دې پر خاندان ما درېزک پر اخیره ولې او دا قبر کې د بدن خورې کېږي ابن تیمره مولا فرمایي مشر ورته څوک ویلې ګو ورته وی ویلې وستا سو مشر چې دی منذر ابن عمر دا مشر او یو خطي ویل کو عامر ابن طفیل چې دا د حقیقه ویلې مشر حرام ابن ملحل ورکه چې د ام سلیم ورور ودا ځان سره وې سو دا خط ورته وایا وی بیا کسان روان شو په دې کې دا دوه کسان یو پاغي کې عمر ابن امیہ الزمری او بل عقبه ابن منذر وې د دوخان سره دوه پاتې شو د غره په خوا کې چې مونږ بدلته دوخان سره تاسو ورشي وې چې ډیر راکړه وې کله چې د تشبه ته کسان ورانل او ان تر هغه خاندان لورل نو عامر ابن طفیل په نامه باندې عامر پیدا کې ورته وی ویل چې موږ محمد صلی الله علیه وسلم د خوان راغلی چې تاسو د دین د اسلام تشریح او دعوت درکو د رسول الله صلی الله علیه وسلم سخت ورانه او د غره خط سره ورانه او صحابه سره سخت دښمنی و وی دا خط شکل د بیانو حرام ابن ملحان نو په دې وخت کې د عامر ابن طفیل یو کافر له اشاره وکړي گزار ورکا وی دې چې په نسبه نیوالو د خېټې بدیلان دې سکه او د انځې ته پوره راوړی وسته اې دې صحابینا وی وینې چې کله تیر وته نو په بیجا باندې ته شراخ کلا او وی ویلی فست ورب الکعبه الله اکبر قسم دې چې کامیاب شوم او زما د کعبه پر رب باندې قسمی صحابه دې نشه خلکو چې هغه به کله شهیدان شون کامیاب به ګڼل زما کامیاب به دې کړه چې خوراک وستا کو غټه کوا دکانو نظر نه جوړ کو کې بنگلې ځان نه جوړ کو کورو نظر نه جوړ کو جامې دې ودا خود صحابه او کامیاب به دې کړه چې رب العالمین په دین باندې ځان ټوټه ټوټه کی او دقیق نه کامیاب لا تا قاتل حیران شو چې هو جلو ما او دوی ورشې پوسټ ورب الکعبه کامیاب خوځو شوم چې ما په دشمن باندې تعرض وکړم په تعرض کې کامیاب شوم ورسته به دماغ په اخلاص شو او هو دا مؤمنان خو د جنت منون کړي د الله او دوی په مابین کې د امر پول دی چې بدی پول باندې ورتیر نشو اي الله له ورتلې شو مر له بده شل بیک ویلې نو کله وشه دا شهید کې نور د قوم له عامر بن طفیل ویل شي شروع به وکړي وژنې دا نور کسانم وژنې وش پیدا دی قوم ویلې چې سوای بس مونږ مشر عامر ابن مالک ملاعب الاسن ابو البراء
اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دی خلق لے امن ور کڑے دے تاسو سم بودی منے تعرش کوی دا ولی وجنی من بودی کی کارن برخنالو وی دی عامر من توفیل الزکوان ورئ العشیق بلی لوری شی پیشرو کوی اگو کو مست قوم نو رسول اللہ بودی ملگرو بانی شروع کڑو وش پہ تکسان وا او ټول شهیدان کڑا راگیر کڑا جنگ جوړ شو شهیدان شو دا ورس برش رسول اللہ فی سخف شوی دی ایو میش کو نت نازلہ بسوی ویلی و میش وی پدی کی کعب ابن زید ابن نجار او صحابی او وی دا زخمی شو خو بده شهیدانو کې زند شو والو چې زم شهید یم دشمنان چې کله لاړ ویدار او چر شو بده معذور زم مری مدینه زن را ورسو یو نیم کالو سه بده شي شو په خندک وفات شو انت نو دا ملګری شهیدان کړه بره مرغان ګرځیدا د دوه کسانو وی عمر ابن امیہ الزمری او عقبه ابن منذر یو بل ویل وسوایبه مرغان نه ګرځي وی او وی دا مرغان چې په یوځای کې ګرځي دا دوه حالات لري یا په دې ځای کې وبدي او یو څوک مړ دی دا مرغان ور باندې ګرځي شي هغه کی وخوري زه چې ورشو دا وګورو وی کله چې په مجاهدین را روان شو وکړ انت دا کړو د خر په ډډه کې راکته شو وی عقبه ابن عامر چې کله دا نږدې شو د محمد صلی الله علیه وسلم شپږ شپې ته ملګری ټول شهیدان پراته دي او ټول قارین دي طالب العلمان وکړه چې دا ولیدل ډېر انتهایی خفش او وی ویلې وی قسم په الله چې زه محمد صلی الله علیه وسلم خو نور ژوندې نه ورسم چې زه ورته ملګرو احوال ویم چې یا رسول الله تا خو موږ دعوت لېږلی وو موږ باندې چې پیښه وشو چې زموږ ملګري شهیدان دي زه جنګېږم تر څو پورې چې دي وش پته ملګرو انتقام زوانله او زما اطلاع زما رب العالمین محمد صلی الله علیه وسلم په خپل ورکه چې عقبه ابن منذر شهید شو زوی دې جن څنګه لارشم عمرو بن امیہ زمری ورته ویل شهید جنگ بشنو کو جنگ جوړ شبه یو خوا قوم دې بل خوا دوه کسان صحابه کرام دي د یو ځل مسله ده چې یو کس د نور مجاهدونو د انتقام لپاره د لوی فوج سره جنگیدل شي کني شي جنگیدل نو باسي خلکو بده کې دماغ نه دی خلاص هغه دا و چې نه دا به تیخته کوي لیکن چې کله خلافت اسلامي ورسره به موجود وي او د مجاهدونو قوای ورسره جبهه نو به دا یو کس لوی فوج مخه دنګل دل پکار دي چې دا به ورو دنګي ځان خو به ټوټه ټوټه کی شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ دی بارے کی رسالہ لکھلی الانغماس بین العدو وحل یباح وی جنگ جی جوړ شنو عقبہ ابن منذر رضی اللہ تعالی عنہ دام شہید شو دا چې کله شهید شو نو عمرو ابن امیہ الزمری وی دی قیدی ونی او ژوندې دی راوس وی دی چې کله راوس نو عامر ابن طفیل دی خلکو پاغه باندې خرڅ کی هغه شابه باندې چې دی ټول صحابه کرام قاتل شو دا پاغه باندې خرڅ کی وی چې کله باغ باندې خرڅ کړ ورته جنوم د سده به عمرو ابن امیہ الزمری وی کومي قبل نه وی ورې مزر نه وی په مزر کې د کومي قبل نه وی د زمر یو دم خوشاله شو چې اوه دا کوټه ښه کار وشو وی زما مور یو نصر کړو نصر دا کړی دی چې زب یو غلام آزادوم د مزر قبل نه وی په مزر کې د زمر قبل نه دا د دې خاندانی آزاد خلک وسه کدي کې غلام پیدا کېدل ډیر ګران و دا خو ته مل په لاس باندې را لې زب یې صدا غمون په وس کې ته آزاد کړ سری ور باندې وخرې الله رب العزت دې مر فیصله نو وکړي دوی بچ کله غلامونو نو سری ور باندې خړې لو خلکو له دا معلومات کوي چې لکه دا غلام دی وې سری ور باندې وخرې لو او خوشي کی را روان شو پریشان خپا قرقره لاخيله چې کله ور اورشدو قرقره لاخيله وې په دې وخت کې دی ونه لاندې ناسو چې دوه کسان د بنو عمر نه رااله نو دا صحابي دې چې صحابي وزانه ورته چې خوشطبه کې خوشاله کې چې زموږ استاد ما بین کې دښمنی نشته نو دښمنی شته چې اسې نه وځي دلته دوی ونه وځي وې دا دواړه بسلی و دوی چې ودو شنو توري راواخه سه ایسه دا دواړه و وشل او دې خوشاله شو په منډه منډه باندې د محمد رسول الله صلی الله علیه راغی ورته وی ویل یا رسول الله موږ چې لاړو د شکار وشو د شکار وشو رسول الله ډېر انتهې دردمن شو دردمن مڅن کېږي نه یو خدا مانه چې اوی مجاهدین په احد کې شهیدان شو دویم دا مانه لسکا سان دا عاصم ابن ثابت په قیادت کې الته شهیدان شو او اوی کسان په دې کې شهیدان شو وی دومره سخت خفه شو انس ابن مالک فرمایي چې رسول الله چې تم دومره خفه لیدل نه دی ایو میشتي په دغه رعل او زکوان او عشق بلا باندې قنوت نازل ویلې یلا وتل انا په کې بری زکوان وتل انا په کې بری رعل باندې په دې عشق باندې شو دزمره مجاهدون سره زمره سو سره څومره ظلم وکي په یو ملکم سفیران وشل په کانه د دوست ما سفیران وشل په پینځه ټیمه مانځ کې په صدا وکی حتی په ویترو کې مو کې یو حدیث پرې کې دې کې باز روایت راغلی دی چې امام مالک رحمت الله علیه په موتا کې را نقل کړو مسند عبد الرزاق په ویترو کې به په کار ده یو قنوت نازله ده بل قنوت دائمه فرق د دوه ما به کې داري چې قنوت نازله د ورس ویترو نه ورس وي د رکونه او
کونو ته دایما هغه د رکونه مخ کې دویم بده کې لاسونه اوچتواله شته په جهر باندې دعا شته وروسته قوم به امین وایي هغې کې لاسونه اوچتواله کله شته او کله نشته فقه سنه کې چې سابق چې لیکلي صحابه او عمل دی دریم بده کې هر قسم الفاظ ته ویلې شي په هغې کې به هغه معلوم الفاظ وي حدیث بخاري کې راغلي اللهم اهدنی فی من هدیت وغیره حسن بن علی چې کوم خودلی و او څنګه رسول الله صبر وکړو ملګری شهیدان شو چې کله ستاره شي ملګری شهیدان شي نو بیا تاسو معلومات کیږي دا خود الله امر چې انسان باغې صبر کوي کړي د انسان د شي ارادي پیدا شي چې وسو کوم زبدې کوي څومره قطونه ولې خلکو کې وکم صبر وکي او دا صبر کې څه علامه کې څه اخلاق او علامه ده ځکه کې څه اخلاق یو دوله سلامي ذکر شوی وي اول تواضع دویم صدق د الله او د الله رسول دریم حیا څلورم رافت پنځم رحمت شپږم صبر وم د مشرانو عزت اتم خپل شکل د قران او سنت برابر اول نهم به بدی کارونه نه کول لسم د بدګمانی نه ځان ساتل یو لسم د حسد نه ځان ساتل او دو لسم د خپل جبه کنټرول صبر وکي رسول الله کیسه اخلاق دغه کړه آیتونه نازل شو به منسوخ شو هغه او د شی ویلې چې دغه خلکو ویلې د رب العالمین فرمایي چې الله زمون ناراضی لري موږ د دوی ناراضی او موږ جنت ته لاړو زمون د احوال به کورون لور رسوي په حدیث کې د الفاظ راغلي دي او قران کې دا منسوخ شو دا ټول شهیدان رب العالمین جنت لمتصل بوسته ځکه دا رسول الله ارشاد مبارک دی وکله چې دا مسره وشوه هغه دوه کسانو سره رسول الله امن ورکړو د بنو عمر وی چې کله دا مسره وشوله نو په دې وخت کې پیغمبر علیه الصلاة والسلام هغه خردان لیو د قوم لیو خطر ولېګول چې ګوره موږ تاسو سره دوکان نه کړی ځکه دین د اسلام ټول د وفاداری دین دی دین د اسلام کې دوکې نشته رسول الله مجاهدون لوي چې ګوره دوکې مکوي که ارچا سره شوي به په پاور باندې چلےږي اما که چېرته کافر ولې نه چې تاسو سره لیکل په یو کیفیت باندې وکړه اما که لیکلو برابر به چلےږي چې اگر اسلام د حدود برابرۍ حذیفه بن یمان ابو جهل د ویلو چې موږ بزوغ لیکن رسول الله په تایید کې نه ودرېګو پیغمبر فرمایي چې په خپل لوښ ودرېګي اگر که موږ ته ضرورت ولې نه لرو وې دیږي دیت په صدر کړو دو سو خان وې ډېر خره وې چې کله راغله تو غره محمد صلی الله علیه وسلم خلافت امیر المؤمنین محمد صلی الله علیه وسلم او دغه په خلافت کې 200 خان نشته 200 دلیل په دې باندې چې انسان به شي نه و چې لکه اسما سره مال نشه زه څنګه جهاد وکم که ستا سره مال وکم نه د دشمن مخه نه بودريږي رسول الله امیر المؤمنین دی خلافت اسلامی دی لیکن د سره په دې کې 200 خان نه برابرېږي 200 خان چیرې چې عدالت تاجر مخسته شو وس خو دشمن مخه نه ولاړ نه جګړه شروع کړي دا وې څه وکاو خپل ما بین کې راځه مشو وې چې دې بني نذیر نه مونږ قرض والو ځکه مونږ واغې خپل ما بین کې چې لیکل سره کړی دي وې چې ډېر خره وې ورته دا خو خپل ورته وی ویلي چې مونږ تاسو خو لیکل کړی چې یو بل سره قرضونه کوو دا مونږ داسې 200 خان ضرورت لرو بالکل به درکو دلته کینا رسول الله دلته کینا دوی خپل ما بین کې يهود ډېر خطرناک خلک دي د اسلام سخت دریز دشمنان قران او سنت لا سخت دشمنان د محمد صلی الله علیه وسلم سخت دشمنان او د مسلمانانو سخت دشمنان داخله دي خپل ما بین کینه او تمساحت وکي ودا محمد د ټول انقلاب سره دي تر څو بریم چې دا ورته وجلنی قسم په الله کې داخله منه قلار کینی راځي اغه خلاص شو د جرن دی پر راول بده محمد روغ ورزوي څه بده مل ملک وقلار شي امدا سره چې ژوند دی دلته جنگ والته جنگ مرکزی سره ختمي لکه اوس يهود نو سوارا کوشش کوي چې په کم سړي باندې امتي مشوره جمع کیږي امر دي دا غره وجل کوشش ځکه امر پیدا کېدل او به باغره جمع کېدل ډېر غړ زور غواړي وې دو کو لن نه واته نو خپل ما به کې چې دا کار بچو کو کی عمرو بن جحاش په نامه باندې کافر وي ژوند په لبس پیرو ورسو سلام ابن مشکم یو يهودي راغور ورته ویل چې ظالمانو دا کار مکوي دو وجې دي یو رب العالمین رسول الله له وحی وکي او بل لوزم کړی دی به وفا بشي دا تاسو خراب خلک وي زمړه وفا وفا کوم کو دا سړی وژنه دګي دور وای تر یو روای دا چې مسلمان سره نه یو چاله یو ویل چې محمد صلی الله علیه وسلم وی چې وزي دویم قول دا چې جبريل راغی ظاهر دا منه جبريل راغی پیغمبر له وزا ابو بکر عمر عثمان علی د لوی قومندانانو سره ناشتي نو رسول الله په دې کې نه سي دیوال پر خوا کې او متصلم شنیخ جیک نی چاله ویل چې زم نه ساز حرکت وکي ملګرو ورته کاته کې دې شو چې ضرورت به پوره کړي حرکت الله امر وکړه چې سوزا تلو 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 حتی لاړو مدینه منورې لورې شي ملګری ناس مجاهدین قومندانان سر غفانه دې خپل ما به کې نه چې محمد صلی الله علیه وسلم چې شو بار روه ته دلته ګوره ته ګوره سړې نشه مدینه منورې نه بشراله وی ویل یا رسول الله تاسو سره کار وشو تا خو موږ له ومنې ویل چې رسول الله انو دې موږ له اشاره وکړو ډارې دې تر اغلې وتا سو خبر نه وینا وې دوی خو لوز مات کی مال جبريل ویل شي دې څنګه او داخله پتا باندې جرن دې پول را غورځي
محمد ابن مسلمہ لی ویری وش ورشا ورتوب چ لس رجو بدی جے تاسو پات کی گئی نور زمن کو تاسو ما بین کہ لوزنا مات او لس رجو ورس وزی دی جنا زلیل وزی ودا خبر چ کلا غا ورس محمد ابن مسلمہ اغه کماندان او اغه غنشت مجاہد چ کعب بن اشرف مردار کڑیو پ جبل بن دل تو والو کرتے چری گنس وش کلا ورغ حی ابن احتبا چ دار پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام خر میرے ورش میرے خمس بیمان یہودی دالاڑو ورتوی تاسو دے لوز بی وپای موکڑا دا موکڑا وسی ورکی گئی اچھے بم نوڑے کوڑے مستر بیو اخبار دا بوڑے واسطے ہے بغدے خلق مرعوب شو جتسو کچو نو کو نو پ ارجے کہ ہم منافقان شکل بالکل مسلمانان مجاہدین بدی ما بین کہ منافقان شتا عبد الله ابن ابی ابن سلول رئیس المنافقین بس ورغ حوی ابن احتب لے ورے دات سے خبر کئی چتو مدینے نو وسی منگ دوسرا ولاڑی زدو سره جنگی گیم زکوان قبیله دا ریال قبیله دا عشق قبیله دا دا محمد باول برابر شي برابر شو قسم الله چې دا دغه مدینه کې موږ د وښنو هغه مکینه مسافر مهاجر راغلی دلته په موږ بدمعشه نه کوي قران کې رب العالمین دا خبره د ذکر کړی دا چې منافقان ورته ویل چې موږ تاسو ملګری یو دا یو دا موږ سره وځو موږ سره جنگی یو حوی ابن احتب دا غلوی رسول الله علیه خطر اولو یې قاصده و موږ وځنا او لاس اخلاص وی نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام پکبرا وکبر اصحاب رسول اللہ اللہ اکبر صحابہ ویلی چھ اللہ اکبر چھ خبر کو جنگ بدل شوا او دی وخی جنگ کول دی سخت او شہیدان ال تہ شوی دی ل شہیدان دل تہ شوی دی او پس دا او شو دی کورنی جگڑا کی وا واقع شوی پ داخل کی علی بن ابی طالب لوی جنڈر سروال ورسہ پی او مجاہدین ور نگر چھ پر تا کو پخپل زمانے مسجد نبوی کی عبد اللہ ابن ام مکتوم صحابی معذور دی پخپل زمانے امیر مقرر کیسے کہ امیر چیزی ہو نائب بسان نے مقرر ائی معذور صحابی دور اس کرت رسول اللہ فقل جبر امیر مقرر کی دلیل ہے بڑی چھوڑن انسان بچ منظم کی گی ویکل چھ نشدی ورل شپگ روزی ماسٹر کڑے پنزل لس ای دو لوی وی قلاگان وچ پدی کی دی میشت میشت خوراکونو دو دنا نکڑی و اسمے کی وی ذمہ داری وی یہودو قلاگان نو دوی غش وشت دی یہودو در رسول اللہ ملگری لگے دل پیغمبر علیہ السلام ملگری لوی چھ لک دا خیمی روستا کئی چھ خیمی روستا کڑی دو راوزینا او دی خون مجاہدین پی ورتلینش پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام خلوی جنرالو او په جنگ باندې ډیر پویدین کې انسانو ملګرو یې امر وکړي چې د یهودو د څومره ونی دي د کجورو دي ټول ور ور واچو دا نو ډیر د یهودو لپاره ورکه وجه دار شي دا خو د لیکونو نکون ورته پاتې دي کستانه یو شی پاتې شو بل څه پکې وشي چې ته خفکیږي نه دلته ستا کور دي او بنگله دي او چا په شی واخسته او بل چا په دې کې واړه ول خفکیږي نه ځکه خو هغه سړی ته نه ساتي خو کې وسړي په بلډوزر باندې اورا کې بیره درد کوي دلیل پدی باندې چې کله کله مجاهدین دا کار کوي چې په یو ځای کې ورته سخت پیدا کیږي غونی بکټ کی کورون لبه ور ور واشوي دا به فساد نری منافقان ویل يهودي ویل چې تاسو خسان لکه خلکو کې مسلمانین دا خو تاسو فساد وکي ډېر انسان مجاهدین چې په یو ځای باندې ورشي شاونه رکی ور ور واشوي مړ دا څه فساد دی وګه دا فساد دی دا فساد نری دا اسلام دی چې کله سړی د اسلام په مطالعه باندې پوي وي قران کې الله تعالی نازل کوي داس ما په امر باندې دا کار تاسو وکي بس يهودي ورته ویلي چې دا وری منه دی له ور مو را شوې موږ درنه زو زګس لري درتمن شو نبی د دوی وتل پکم کې پیت باندې وشول رسول الله ورته چې یو خبر بار سامان تاسو وې سي اسې هی بنوړې ډیر مغرور خلق وو خو لیکن الله په ذلت باندې وي ست څنګه وي سو پکم کې پیت وي ست ان شاء الله که چرسې په ورځ باندې شرته به ژوند دیو باغې په تفصیل خبرو کو رب العالمین دی موږ تاسو د محمد رسول الله تعالی د لري نصیب کی وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و الی و صحابه اجمعین برحمتک یا رحمن الرحیم.